خبر ہم دوسی ورتا ہے کہ بے غیرتو ورتا ہے ہر تک بلو لگا لگا جتنا بول مارا تھا رہا لے تو ہلا تھا رہا بس تو وہ کے تو کر سکتا ہے کہ بندہ کم کشش کی ہو رہی ہے چھ دا کشش خط پش او دا وی چھ کم آواز ہے چھ اگر کم از کم اگر بے خور تو اسلام آباد تو رسو چھ بھائی دریزی خلق پر تکلیف کی دی دا دریم زل شو چې مویدا کلر نشوی دریم زل شو چې مویدا مات شو او الله هغه بویدا یې زما خل لا سیئی لا او چې شوی نو چې مویدا مات دل شروع شنو یو کول خو د ریاست ته پکار نه لري چې داسې مویدې کوي چې هغه یې باندې بیا عمل نشي کېدی او اسیم د ریاست دازي مواردې چې تحفظ ورکړي خپل خلکو لا دغه دغه نه کیږي بد نسبت نه پښتانه هغه بد قسمت قوم دے چھ زمنگ پا سیما مانے بین الاقوامی جنگ را گئے ابو اخبل مقصد سر تو رسول زمنگ اخبل اسٹیبلشمنٹ چھ دے اخبل اسٹریٹجک مسئلے سر تو رسول وہ پختنو چھ دے ابھی ہم مرم شو اور ہم پڑشو ہم بین پیشو اور ہم بدنام رشو دگا منگ تو دگا دے منگ دا مطالبہ کو چھے دا امن قائم دل پکار دی دا جینی خیل خلقو چھے دے کا مطالبات دی اغمان دل پکار دی معاہدے پاسداری کے دل پکار دی اور پگٹ سرطمانے دا ویو چھے یہ سیکیورٹی سٹیٹ دا کونسپٹ چھے دا خدمی دل پکار دی اور ویلفیر سٹیٹ چھے دا جوڑے دل پکار دا بنیادی دا گو زمان کی طرف دا پیغام با رسوائے بیا دا غطا آغیز مرگرون تا لکدا خبرم یو د دینه د ځان د ازو لګي چې موږ پوره من خلک یو موږ امن غواړو په صحیح مانو باندې کچر دا موږ پوره من نه وي نو بیا به موږ ورته چې راځي تاسو موږ کې موږ بغاډي مور باندې خېجو ولې لټی جاسو نه پوي او سبا به سبا به خو لکه د وخت حکومت ته مور یا ست دا موږ پیغام رسو چې را موږ دا جدو جه چې کوم د پور امن دې د دینه تاسو د اندازه والے چې موږ څنګه کې بس پوره من کې تاسو موږ په دې کې لکه هر تک ولې لارے یو غازیان یو په امن په لار باندې روان یو ان شاء الله او د امن لار به موږ هر یو تداوی شي موږ به ان شاء الله پوره منځ دی جهاد کوو احتجاج به موږ کوو درې به موږ کوو هر څه به کوو خو پر امن چې موږ د ناس نه د چا به ګنا وینه نشي توه سون له وینه توه شوې ده د پښتنو په ځان وینه بس ده نور زړه د پښتون وینه د پښتون په لار باندې توه ول موږ نه غواړو موږ امن غواړو موږ امن غواړو موږ امن غواړو بس دا خبرې دی ان شاء الله موږ به شر د ګندر خان راغی خبر آپ ودرے گا ہاں اور مشران کے ساتھ آپ بھی وہاں پہنچ گئے
نا ولے لو ما خپل جلا دا جائیں گے کری تری نا ولے دیکھو میں نے آپ کو پہلے ہی ریکویسٹ کیا کہ برادری والی بات اچھی ہوتی ہے جس بھی صاحب خیر مشران چلے جائیں گے میرا تو اپنا گاؤں ہے نا میں تو بس بس کہہ دیا ہے تو چلے جاؤ نہیں تو ہم بٹھائیں گے آپ پھر کیا ہوگا اور تو گھر نہیں بس آپ ان کے ساتھ جائیں آگے راستہ بند ہے نا بند ہے تو نہیں جا سکتے کس طرح جاؤ گے پہلے آپ کو بولا کہ ہمارے کندھے پر پاؤں رکھ کر جاتے ہو تو ست بسم اللہ اگر نہیں جاتے ہو اچھا مجھے بھی بدر کر رہے ہو آپ واپس نہیں آڈر ہے کوئی آپ کے پاس کل بھی یہی بات مجھے پتہ نہیں ان کا ایک تھا اس نے کہا کہ کس آپ کے پاس کوئی وارنٹ ہے کیا چیز ہے یار پولیس کے اختیارات کو آپ کو پتہ نہیں ہم ہیں آپ کے خادم آپ کے محافظ نہیں آپ ہمارے بھائی ہیں لیکن میری یار سنو کاغذ ہے آپ کے میں نے مشورے کی بات تو مانی نا وہ تو خیر ہے وہ تو ہم نے کہہ دیا اگر ہم سرکاری کاغذ دکھائیں نا وہ کاغذ آپ کے لیے انتہائی پھر خطرناک ہوگا پھر آپ ان کے ساتھ نہیں جاؤ گے پھر آپ ہمارے ساتھ جاؤ گے ابھی آپ بتاتے ہیں کہ آپ کو کاغذ دکھانا ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے